Hi, everyone. Welcome back. This is Unit 2, the Housing Unit, Part 1. ټولو ته ښه راغلاست وایم دوباره دغه چې د دویم یونټ چې دی دا د هاوسینګ په باره کې هاوسینګ مطلب چې مونږ څنګه کورونه واخلو په منیسوټا کې او څنګه کورونه کرایي کړو دې باره کې به مونږ تاسو معلومات درکوو. So most of you are already in your first housing that you got from the resettlement agency. اول چې دی تاسو ته معلومه ده چې تاسو ټول د ریسیټلمنټ کوم پروګرام چې ایجنسي تاسو ته پروګرام جوړ کړی دی هغې کې تاسو ته معلومات شته دی نو تاسو اوس دې کورونو کې چې یې نو تاسو ته الریډي معلومات شته دی. And even though you may not have had a choice for this housing, this time is very important for you to establish a good rental history. شاید چې تاسو به دې کې دلچسپي هم نه وي چې تاسو اوس کومو کورونو کې اوسېږئ نو تاسو به نه غوښتل چې په دې کورونو کې اوسئ مګرم دغه چې دی دغه ډېر اهم دی چې موږ تاسو ته معلومات درکړو د کورونو هاوسینګ باره کې منیسوټا کې د هاوسینګ سیسټم باره کې نو دا ډېر مهم دی. Because you are new to the US, nobody knows anything about your history as a renter. نو ولې چې تاسو د امریکې کې چې نوي راغلي نو هیڅ چاته معلومات نشته ستاسو کوم بیک ګراوند هسټري چې دی ستاسو پخواني تاریخچه چې دی تاسو د ژوند باره کې هیڅ چاته معلومات نشته دی. When you go yourselves to apply for housing, you need to show that you've paid bills on time and that you were a good renter. You had a good record in the past. که چېرته تاسو غواړئ چې تاسو چېرته لاړ شئ کورونه په کرایي کول غواړئ یا کورونه اخیستل غواړئ نو دا ډېره مهمه ده چې تاسو باید هغوی ته دا ثبوت ورسوئ چې تاسو بیلونه په خپل وخت جمع کړي دي تاسو پخواني کرایه هر څه چې په خپل وخت ورکړي دي نو دا دلته امریکا کې چې دا ډېر مهم دی تاسو باید د هر څه شي معلومات صحیح په ثبوت سره ورکړئ. In this first part, we're going to talk about some basic vocabulary for housing. نو د اول کې به موږ کوشش کوو چې موږ بنیادي کوم کورونو وکیبلري یا کوم اصطلاحګانې چې استعمالیږي کورونو په باره کې نو هغې چې هغې باره کې موږ تاسو معلومات درکړو. We'll talk about maintaining your living space and being safe in your home. موږ به د مینټیننس باره کې مینټیننس دې ته وایي چې کور به څنګه ساتل غواړي لکه مینټیننس مطلب دا دی چې د کور جوړول یا کور سم ساتل دې ته مینټیننس وایي نو دې باره کې به موږ غږیږو. In part 2, we will talk about how to rent on your own and some of the responsibilities of being a renter. نو په دویمه حصه کې به موږ غږیږو چې څنګه تاسو کور په کرایه ونیسئ نو دا چې دی دا ډېر مهمه دی دې باره کې تاسو ته موږ معلومات درکوو. There's a video that is a summary of this presentation. You'll get this link that you can view later. موږ دلته تاسو لپاره یو ویډیو لرو د ویډیو چې لینک دلته موجود دی نو تاسو هر وخت کولی شئ چې په دې لینک نه استفاده وکړئ تاسو ویډیو وګورئ د ویډیو چې دی د کورونو په باره کې دی. This is just to say, think about the questions you have about your housing. نو اوس چې دی تاسو کولی شئ تاسو هر څه سوال وي د هاوسینګ د کورونو رانیولو کورونو اخیستلو په باره کې تاسو کولی شئ سوال وکړئ. Okay, let's start with some basic vocabulary. Some of you speak English well, but some people watching this are just learning English. نو موږ غواړو چې بنیادي وکیبلري کوم اصطلاحګانې چې د هغو باره کې خبرې وکړو زه پوهېږم چې
ځینې بس تاسو کې ځینې داسې کسانو چې هغه به په انګلیسي پوهېږي او ځینې به داسې وي چې هغه به په انګلیسي نه پوهېږي. So the first word, of course, is house. This is a building that stands alone. دا ولې اصطلاح چې دی دا هاوس کور ته وایي. دا بلډینګ چې تاسو وینئ نو دغه کور دی. A house is for one family. One family lives in a single house. هاوس لکه دغه چې دی سنګل هاوس مطلب د یو فامیل لپاره دی. Sometimes in Minnesota, you see what is called a duplex. ځینې وخت کې به تاسو شاید په منسوټه کې ډوپلیکس وګورئ. ډوپلیکس دې ته وایي چې یو بلډینګ کې دوه کورې وي. This is essentially two houses together. So two families would live here. Sometimes they're side by side. Sometimes it's one house on top of the other house. دا ډوپلیکس چې دی دا دوه کورونه دي په دې کې دوه فامیلونه ژوند کولی شي. ځینې وخت کې دا سایډ بای سایډ وي. ځینې وخت کې عموما چې وي دا یو لاندې کور یو بره کور وي. And this is an apartment building. دغه چې دی تاسو د عکس چې ګورئ دغه اپارټمنټ بلډینګ دی. So there are many living spaces in one building and many families living in the building. دې اپارټمنټ کې یا بلکونو کې ډېر زیات فامیلونه اوسېږي. One living space in an apartment building is called an apartment or a unit. په یو اپارټمنټ بلډینګ کې یو فامیل لپاره کوم اوسېدلو ځای چې دی هغې ته یا یونټ وایي یا اپارټمنټ ورته وایي. په افغانستان کې چې بلاک ورته وایي. So this is just to review the vocabulary. A single building is a house. A building with many units, an apartment. And two is a duplex. نو دغه چې دی موږ بیا تکراري ریویو درته ښودل غواړو. دا یو هاوس سنګل فامیل دپاره یعنې یو فامیل دپاره. د دویم چې دی دا اپارټمنټ بلاکونه چې ورته وایي افغانستان کې. د دریم چې دی ډوپلیکس مطلب چې په یو بلډینګ کې دوه کورې لاندې او بره کورونه فامیلونه پکې اوسېږي. دې ته ډوپلیکس وایي. The person who owns the house or apartment is a landlord. Go ahead. دا کوم چا چې دا کور مالک چې دی هغې ته دا کور هغه چې د کور باره کې څوک معاملات کوي هغه ته لینډ لارډ وایي یا اپارټمنټ منیجر. Sometimes the owner is a group of people or a company. And in that case, you may have an apartment or building manager. ځینې وختو کې د کورونو مالکان چې وي هغه مختلف ګروپونه وي. مطلب مختلف نفر سره جمع شوي وي. دې ته لکه ځینې وخت کې اپارټمنټ منیجر هم وایي. It's important to know how to contact the landlord or the manager. If you don't know, ask your case manager. نو دا ډېر اهم دی چې تاسو لینډ لارډ یا اپارټمنټ منیجر سره رابطه وساتئ. که دا تاسو نشئ کولی نو تاسو باید د کیس مینیجر چې دی هغه سره رابطه وساتئ په دې موضوع باره کې. We'll talk about when you may need to contact your landlord or manager. موږ به وروسته تاسو ته معلومات درکړو چې کوم وخت کې تاسو کولی شئ لینډ لارډ ته یا اپارټمنټ منیجر ته تاسو ضرورت لرئ چې تاسو هغې سره رابطه وساتئ. When you get your place, of course, you get keys to the apartment and possibly to your post box. چې کله تاسو کور حاصل کړئ نو تاسو ته بیا کلي درکوي. کلي ته وایي. تاسو خطونه چې درته راځي هغې کلي به هم د تاسو درکوي. If you live in an apartment building, there are common spaces. These are shared spaces by
all who live there. کله چې تاسو په اپارټمنټ یا په بلاک کې اوسېږئ نو دلته په بلاک کې یا اپارټمنټ کې یو ځینې سپیس یو ځینې ځایونه دي ځینې لارې دي چې هغه شیر وي مطلب دا دی ټولو سره شریک شوي وي ټول دلته نور خلک چې اوسېږي هغو سره هم شیر دي تاسو سره هم شیر وي Every building is different, but there may be outdoor space or garden space. هر بلډینګ چې دی هغه مختلف دي خو آوټډور چې دی بیروني کومه ساحه چې دی هغه ته آوټډور سپیس وایي یا ګارډن باغچه چې ورته وایي هغې ته ګارډن وایي There may be rooms in the building that are shared. ځینې بلډینګونو کې ځینې کوټې به وي هغه به هم شریکې وي ټولو دپاره And there's usually a hallway where you go down the hallway to get to your apartment. عموما دلته یو هالوی دی هالوی هغه تاسو کولی شئ په هالوی په ذریعې تاسو خپل اپارټمنټ ته خپل اتاق ته دننه شئ I'm showing these because there are usually rules about using these common spaces. دا زه ځکه تاسو ته ښودل غواړم ولې چې دې کامن سپیس د هالوی چې دی د کوم شیر ټولو شریکه لار چې دی دې په باره کې ځینې قوانین دي چې غواړم تاسو ته ووایم دې باره کې تاسو باید ځان خبر کړئ In an apartment building, you will have a mail room or a box to get your mail. په اپارټمنټ بلډینګ کې د کوم پوسټ افیس ځای چې دی میل باکس چې ورته وایي د خطونو باکسې چې ورته وایي دغه تاسو عکس کې وینئ د اپارټمنټ بلډینګ کې وي And houses have a single mailbox. کورونه چې هغوی دپاره سنګل میل باکس وي Mailbox, mail room. میل باکس میل روم ورته وایي For apartment buildings, especially, you may have a parking space or a garage space if you have a car. د اپارټمنټ بلډینګ دپاره شاید تاسو پارکینګ لاټ وګورئ پارکینګ لاټ وي یا ګراج وي It's a little bit hard to hear you. You sound a little bit muffled. نو دغه چې دی No, I'm asking you. Your microphone sounds a little bit muffled. Oh, sorry. I'm sorry. Yeah, that's better. That's better. Yeah, sorry. Okay, no problem. So often for an apartment building, you may have to pay extra each month for your parking space if you have a car. شاید چې اپارټمنټ بلډینګ کې چې تاسو کله اوسېږئ شاید تاسو د پارکینګ لاټ دپاره تاسو اضافي پیسې ورکړئ چې تاسو خپل موټر پکې دروئ پارک کوئ And there's usually a shared space where you bring your garbage, your household waste. عموما په دې کې یو په شریکه یو ځای دی هغې ته چې وایي ګاربیج ورته وایي نو هلته هر څوک کولی شي خپل ګاربیج وغورځوي کوم د کور کوم ګندګي چې وي هغه په دې ګاربیج کې استعمالوي دا ګاربیج ټولو دپاره دی ټول استفاده ترې کولی شي So garbage is the household waste, and dumpster are these larger things where you will put your garbage. ګاربیج مخکې ما هم تاسو ته ویلي دغه چې دی د ستاسو کورونو کوم هغه چې دی ګند چې دی هغه به تاسو د ګاربیج کومه باکسې چې دی دې کې به غورځوئ تاسو دا ټول په شریکه دی Sometimes you see smaller containers called bins. ځینې وخت کې به تاسو یو وړې باکسې وګورئ چې هغې ته بین وایي When you see this symbol,
This means recycle. In Minnesota, we separate the garbage from the recycling. نو تاسو دا عکس چې وګورئ دغه نشانه دې ته ریسایکل وایي. منیسوټا کې مونږ ریسایکل دپاره بیل بکسې استعمالوو او ګاربیج دپاره کوم ګند چې دی هغوی دپاره بیلې بکسې استعمالوو. Recycling would be plastic products, metal, and paper or cardboard. ریسایکلینګ شاید چې ځینې د پلاستیک کومې پلاستیک د ډبې چې دي یا نور کوم د پلاستیک د شودو یا نور چې ډبې چې دي ریسایکل دې ته وایي چې دوباره استفادې وړ وي، دوباره ترې استعمالوي، دې ته ریسایکلینګ وایي. نو دا ځینې بکسې تاسو عکس کې چې ګورئ د اوبو بوتلې شولې، د شودو بوتل، پلاستیک بوتلې چې دي دې ته ریسایکل، دا دوباره استفادې وړ کېږي، دوباره ریسایکل کوي. Okay. Some of your responsibilities in maintaining your living space and some more basic vocabulary. ځینې مسؤلیتونه دي ستاسو د کوټو یا لیوینګ سپیس په باره کې، ځینې لغتونه باید تاسو هغه زده وي. This is a bedroom, the room for sleeping. دا تاسو چې عکس کې ګورئ دغه بیډروم دی، دا چې دی د خوب دپاره د خوب کوټه دی. We call the common family space a living room or family room. دا عکس کې چې تاسو ګورئ دا لیوینګ روم دی ته یا فیملی روم، د مطلب دا دی د اوسېدلو ځای. A place where you eat might be a dining room or dining area. دغه ځای چې تاسو ګورئ دې ته ډاینینګ روم وایي. ډاینینګ روم د خوړلو دپاره کوم تاسو غواړئ خوراک وکړئ دې ته ډاینینګ روم وایي. And every house or apartment will have at least one bathroom. د هر یو اپارټمنټ یا کور کې حد اقل باید یو باتروم وي، تشناب چې ورته وایي. Each bathroom has a toilet, a sink, and a bathtub or shower. هر باتروم یا هر تشناب کې یو ټایلټ چې دا مچیز دپاره استعمالیږي، سینک چې دا کوم لسونه مینځل پکې، باتروم او شاور، بات ټب او شاور چې تاسو نیسئ لامبلو ځای چې دی هغې ته بات ټب یا شاور ورته وایي. In the kitchen, most places come with a stove or an oven, a sink, and a refrigerator. کچن کې د باورچیخانه چې ورته وایي دې کې عموما تاسو سټو د هغه ته چې وایي پخلي ځای چې پخلی چې پکوئ، اوون، تنور یا سینک لسونه یا لوښي چې مینځئ، ریفریجریټر یا یخچال، فریزر هم پکې وي. نو د کچن کې باورچیخانه کې دغه تاسو عکس کې چې ګورئ دغه سامان پکې وي. These appliances are there in every rental, and you also have to leave them when you leave the rental. دا کوم شیان چې دي دا ما چې ذکر کړل دا په هر کور چې تاسو کله په کرایې نیسئ هلته موجود وي. کله تاسو کور نه وځئ نو دا باید تاسو پرېږدئ. Some places may have a microwave or a dishwasher. ځینې ځایونو کې مایکروویو وي. مایکروویو دې ته وایي چې تاسو خوراک پکې ګرموئ، یا ډش واشر هم یا ډش واشر دې ته وایي چې تاسو لوښي مینځلو ماشین چې دی هغه اتوماتیکلي هغه اتومات لوښي مینځي، هغه ماشین هم ځینو ځایونو کې وي. And the refrigerators come with a freezer for longer term food storage. د ریفریجریټر سره فریزر هم وي، که چېرته تاسو غواړئ چې خپل خوراکي خوراک پکې کېږدئ، سټور یې کړئ، نو زیات وخته پورې دې ته فریزر وایي.
Okay, review bedroom, living room, bathroom, kitchen. دوباره متصل تکراروو بیډروم د خوب کوټه لیوینګ روم د اوسېدلو کوټه بیتروم تشناب کچن باورچخانه So, maintaining your home, keeping it clean. This is very important to build your rental history. مینټینینګ یور هوم مطلب دا دی چې ستاسو کور صفایي خیال ساتل ستاسو کور تاسو کوم کور کې چې په کرایه اوسیږئ هغه باید مات نه کړئ خراب یې نه کړئ نو دا ډیر اهم دی ولې چې ستاسو د کرایي تاریخچې دپاره دا ډیر اهم دی So it helps build a good relationship with your landlord, and it will affect your future ability to rent. نو دا چې دی تاسو د هغه سره ډیر کومک کولی شي لینډ لارډ سره یا کمپني کوم کمپني چې دی نو که تاسو ښه تاریخچه ولرئ نو دا تاسو سره ډیر کومک کولی شي So I think everybody understands this, but keeping the place clean, if you have carpets, you need a vacuum. And I know not everybody has a vacuum, but we're going to talk about places that you might buy one that is inexpensive. نو د کور صفایي باره کې چې مخکې موږ هم ویلې دا ډېر اهم دی کارپېټ صفا کول لپاره تاسو شاید ویکیوم ته ضرورت ولرئ نو موږ به بیا تاسو ته وایو چې ویکیوم په کوم ځای کې ارزانه دي کوم ځای کې قیمته دي نو صفایي خیال ډېر مهم دی نو دا ویکیوم چې دی باید په هر هفته کې تاسو وکړئ ویکیوم دا تاسو عکس ګورئ د صفایي دپاره پښتو کې افغانستان کې موږ ریبزه ورته وایو دلته برقي ویکیوم ورته وایو Keeping the floors clean, of course, and all the living spaces. نو کور د صفایي خیال ساتل د کوم اوسېدلو ځای چې وي هغه ټول باید موږ صفا وساتو Getting up stains from the carpets is important. د کارپېټ نه ځینې ګندې یا ځینې هغه شیان چې ښخ شوي نښل شوي وي هغوی صفایي هم ډېر زیات مهمه ده And it's important to keep the bathroom clean and dry so that it's safe and free from mold. نو دا باتروم یا تشناب صفایي چې دی دا ډېر مهمه دی که تاسو چېرته د دې صفایي خیال وساتئ نو بیا تاسو کولی شئ چې دا تشناب د ګندګي نه یا نور هغه ګند څیزونو نه به صفا وي نو دا ډېر اهم دی تاسو باید هر وخت خپل تشناب پاک سوتره وساتئ So some people have seen these, but you can get special bath mats that have that don't slip on the floor. So when you step out of the bath or shower, the water falls on this bath mat. دا تاسو چې کله تشناب کې شاور نیسئ یا لامبېږئ نو مهمه ده چې تاسو لاندې یو داسې فرش غوندې اچولی وي چې تاسو سلیپ نه شئ یا تاسو ونه غورځېږئ یا تاسو په دې دا ډېر اهم دی چې تاسو کله لمبا نه واپس راځئ چې تاسو سلیپ نه شئ اوبه لاندې کوم هغه چې دی فرش ته ونه غورځېږي نو تاسو فرش باندې باید څه شی واچوئ نو دا ډېر مهمه دی You can also buy special mats for the bathtub and shower so that you don't slip. نو تاسو کولی شئ چې دغه واخلئ د کوم شاور دپاره عکس کې چې تاسو ګورئ د عکس ورکړی دی شاور دپاره کوم شی چې دی دې ته په فرش غوندې دی یا په یو ټوکړه غوندې دی هغه په دې شاور ټاپ کې چې دی هغه تاسو کولی شئ چې واخلئ چې تاسو سلیپ نه شئ په دې کې And just maintaining the toilet in good working order. نو د ټایلټ
مینټین یا صفایي خیال دپاره تاسو کولی شئ ځینې ټولز ځینې اسباب دي هغه چې تاسو استفاده یې کې واخلئ. Keeping it clean, of course. نو تاسو د کوم ټایلټ چې هغه چې دی دا باید تاسو بېشکه تاسو باید دا صفا صاف سوتره باید وساتئ. There are different tools for cleaning. نو صفایۍ دپاره ډېر مختلف ټولز مختلف اوزار استعمالیږي مختلف اسباب استعمالیږي. And here in the US, the toilets are not made for garbage. So any paper waste, any kind of waste that is not toilet paper needs to go into the garbage can. نو په امریکا کې چې دی دا کوم ټایلټ چې دی دا هغه د ګربیج دپاره نه دی هغه څه چې د بدون د تشناب کاغذ نه نور هر څه شی کوم ګاربیج چې دی هغه باید کین دا تاسو دا وړ کوټه د ډبه غوندې ګوره ته کین وایي په دې کې به غورځوئ. It's also good to keep clean hair out of drains so they don't get clogged. نو دا ډېر مهمه ده چې تاسو خپل د ویښتان هم باید هغه نه لرې کړئ دا کوم سینک چې دی یا شاور ټیپ چې دی هغې نه باید لرې کړئ چې دا هم مهمه ده چې شاور یا سینک بند نه شي. Okay, so they'll expect you to keep the kitchen clean and free of damage. نو موږ توقع ساتو چې تاسو خپل دا کوم مینټیننس چې دی د کچن یا باتروم هر څه شی صفایي هر څه باید صفایي خیال وساتئ چې هغه سیف وي مطلب محفوظ وي چې شی مات نه شي چې خراب نه شي. For these kitchen counters, the workspaces, protect those by using cutting boards and pads for hot pots. دا تاسو د کچن هغې چې تاسو ګورئ د کوم عکس چې ورکړی دی کټینګ بورډ چې ورته وایي دې کې تاسو چې سبزي موزي چې کټ کوئ نو تاسو استعمالولی شئ. د بل هاټ پیډ دپاره تاسو کوم لوښي چې پخلی پکې کوئ لاندې باید تاسو یو پیډ یا څه شی باید ورته کېږدئ چې خیال یې وساتي. For a rental, you never want to cut food on the counter, even if it's wood like this. نو کرایي کور کرایه‌دار دپاره تاسو کوم کاونټر چې دی تاسو عکس کې ګورئ دا کاونټر تاسو کټنګ څه شی چې کټ کوئ سبزي موزي دا تاسو نه شئ استعمالولی. نو And of course, you want to wrap your food, put it in containers, put it in the refrigerator. Don't leave any food out to attract insects or other pests. عموما تاسو باید خوراک کوم خوراک ته هغه باید ننه یخچال کې کېږدئ ریفریجریټر چې ورته وایي نو دا باید تاسو خلاص پرې نه ږدئ چې کوم د مچان یا منګسان یا نور کوم داسې انسیکټ چې ورته وایي هغو نه باید لرې وساتل شي باید هر څه صفا وساتل شي. You may have an electric stove or a gas stove. Excuse me. باید د ګیس پخلی ولرئ سټو د هغې ته وایي منکل ته وایي یا د ګیس والا منکل شاید ولرئ سټوز ورته وایي دې ته منکل ته. And you may have noticed that we have a different system for temperatures here. We use the Fahrenheit system rather than the metric Celsius. تاسو ته شاید معلومات وي یا نوټ کړي وي چې موږ مختلف سیستم لرو
د ګرمایش دپاره یا کوم سیلسیس سیسټم دی هغه موږ مختلف سیسټمونه لرو. فرنهایټ په پښتو ته وایي. So if you're used to cooking with Celsius, you'll need a table to convert to Fahrenheit. که چېرته تاسو په سیلسیس باندې پخلی کړی وي نو تاسو باید مجبور یې چې د سیلسیس فرنهایټ ته تبدیل کړئ. This is just showing that it's important to keep the stove clean and also to not pour grease or fat down the sink. نو تاسو د عکس کې ګورئ دغه ځینې چې دی تاسو ته ښیي چې تاسو باید ځینې هغه خوراکي مواد یا غوښه یا هر څه شی چې وي هغه باید د سینک کې ونه غورځول شي. For grease or cooking fat, put it in something like a paper cup. And when it's cool, you can then put it in the garbage. نو هغه ګریس یا هغه خوراکي پیپر چې کله تاسو شي دپاره استعمالوئ چې کله یخ شي نو تاسو کولی شئ چې هغه په ګاربیج کې وغورځوئ. Oops, sorry. Okay. If things do get clogged, if the toilet or a sink does get clogged, the water won't go down, you definitely want to call your landlord or manager to come and repair it. که چېرته خدای نخواسته تاسو نه چې مات شي چې شی بند شي په سینک کې یا د پخلي ځای کې نو تاسو کولی شئ چې تاسو مینیجر ته زنګ ووایئ رابطه ورسره وساتئ نو هغه به تاسو سره کومک وکړي. Don't be afraid to call the manager or landlord. If you're doing your best to keep things clean and working, they should come in and repair things if they are not working. نو تاسو باید یې نه ونه یېرېږئ، تاسو باید په وخت منیجر ته یا لینډلارډ ته زنګ ووایئ، رابطه ورسره وساتئ. که چېرته ستاسو په کور کې څه شی خراب وي یا څه شی بند شوي وي نو تاسو کولی شئ هغو سره رابطه وساتئ نو هغه به تاسو سره کومک وکړي چې دا دوباره درته جوړ کړي. So we'll talk about who pays for repairs, but normally if something breaks or is not working, the landlord should repair it for free. نو موږ تاسو ته غواړو چې تاسو معلومات درکړو چې که چېرته ستاسو کور کې چې شی مات شوي وي نو دا په پیسې به څوک ورکوي. عموما چې دی هغه شی چې مات شوي وي یا د جوړولو قابل نه وي یا جوړولو نه جوړېږي نو دې دپاره بیا تاسو باید کوم د مینیجر یا لینډلارډ هغې سره رابطه وساتئ. نو د کوم کور مالک چې دی اونر چې دی هغه مجبور دی چې تاسو ته د دې شی جوړ کړي یا درته واپس نوی شی درته ولګوي. Some apartments and houses have what's called a sink disposal. ځینې اپارټمنټ کې شاید چې یو هغه لګېدلی سینک ډسپوزل چې ورته وایي هغه لګېدلی وي. You'll know if you have one of these if there is a switch on the wall and when you turn it on it makes a lot of noise. نو شاید چې تاسو په دې دیوال کې یو سویچ لګېدلی یو بورډ د برق نو هغه چې کله تاسو آن کړئ ولګوئ نو هغه چې دی شاید چې ډېر شور جوړ کړي. It means that down here in the sink there is a wheel with some very sharp small knives on it. نو د دې دا معنا لري شاید چې په دې لاندې پایپ کې یا سینک کې چې شی ښخ شوی وي. So you can put most food down the sink that's not too tough and the disposal will chop it up. تاسو کولی شئ چې ځینې خوراکي شیان تاسو هغه کې لکه هغه خوراکي شیان چې ډېر سخت نه وي د ډسپوزل چې دی هغه کولی شي چې دا مات کړي. But you never want to put your hands down there.
If it's not working, call the landlord. نو تاسو باید هیڅکله داسې ونه کړئ چې تاسو لاس ورښکته کړئ. که چېرته دا کار نه کوي نو تاسو باید منیجر ته زنګ ووهئ، رابطه ورسره وساتئ. Oops, sorry. If you have a dishwasher, you do need to clean the food off of the plates before you put them in the dishwasher. که چېرته تاسو ډیش واشر د لوښو مینځلو ماشین لرئ نو تاسو باید پلیټونه یا د نور کوم سامان چې د هغه باید اول صفا کړئ. هغه نه وروسته باید تاسو ډیش واشر کې دغه پلیټونه کېږدئ مینځلو دپاره. And make sure you have the correct soap that is made specifically for a dishwasher. تاسو باید په دې وپوهېږئ چې د ډیش واشر دپاره یو خصوصي صابون استعمالیږي. If you ever have any questions about how to operate any of your appliances, ask your landlord. They should be able to help you. که چېرته تاسو سوال لرئ چې دا ستاسو په کور کې هر یو ماشین یا ډیش واشر یا سینک ډسپوزل څه استعمالیږي نو تاسو کولی شئ منیجر ته زنګ ووهئ، منیجر سره رابطه وساتئ. For a microwave, if you've never used a microwave before, you cannot put anything metal or foil in the microwave. که چېرته تاسو مخکې مایکروویو استعمال کړی نه وي نو مایکروویو کې تاسو دننه اوسپنې شیزونه یا فویل نشئ استعمالولی. The washer and dryer may be shared in an apartment building. واشر د یعنې ډرایر د جامو مینځلو ماشین چې ورته وایي د جامو وچولو ماشین چې ورته وایي دغه په اپارټمنټ کې ځینې وخت کې ټولو دپاره شیر وي، مطلب د ټول دپاره شریک وي. Again, if you're not sure, ask for help or instructions on how to operate these machines. دوباره زه درته وایم که تاسو چېرته معلومات نه وي چې دغه ماشین څه کله استعمالیږي نو تاسو باید پوښتنه وکړئ منیجر نه یا نورو اړوند کسانو نه چې هغه معلومات درکړي، راهنمایي درکړي. If you are concerned about the last person who used the machine, there are ways to run a cycle and clean the washing machine before you use it for your own clothes. که چېرته تاسو په دې باره کې تشویش لرئ چې دغه ما نه مخکې دغه ماشین چا استعمال کړی وي نو تاسو کولی شئ چې دغه ماشین چې دی ریسایکل صفا یې کړئ. And again, find out how much soap to use and make sure you are using the correct soap for a clothes washer. نو دوباره ته وایم چې تاسو باید مطمئنه شئ، تاسو باید په دې ځان پوه کړئ چې څومره صابون د جامو دپاره استعمالیږي. If you don't use the right soap or you use too much, it can cause big problems for the machine. که تاسو چېرته صحیح صابون استعمال نه کړئ، تاسو ته مقدار معلوم نه وي نو شاید چې دغه ماشین جامو مینځلو ماشین شاید خراب شي. Of course, you know that cleaning products are poisonous. You want to keep them up high or in a locked place so that children cannot reach them. نو بېشکه د کوم د مینځنو کوم د صفایي مینځنو چې کوم صابونونه چې دي د هغه چې دي زهریله دي نو تاسو باید د داسې ځای کې محفوظه ځای کې کېږدئ چې ماشومان رسیدګي ورته ونه کړي. Heat energy can be expensive in Minnesota, especially in the winter. د هیټ انرژي د ګرم کومه انرژي چې دی ګیس یا برق هغه چې دی ډېر قیمته دی په منیسوټا کې خصوصا په اوړي کې. So think about your energy. You can turn it way down at night when you sleep, or
turn the temperature way down when you leave your apartment or house. نو تاسو چې کله شپې کې کوئ شپې کې تاسو باید ټمپریچر ښکته کړئ لاندې کړئ یا تاسو کله کور نه وځئ نو تاسو باید ټمپریچر لاندې ښکته کړئ. If you do get a bill for the heating that is too much to pay, then contact the energy company. They have assistance to help pay your bills. نو که تاسو باندې که چېرته زیات بیل راځي نو تاسو کولی شئ چې دا کوم انرژي یا کوم د برق یا د ګیس کوم کمپنیانې چې دي هغو سره تاسو رابطه وساتئ نو هغه به تاسو سره کومک وکړي. So there are many stores all over the Twin Cities that have used items, household items that are very inexpensive. ځینې هغه کورونو دپاره کوم سامان چې دی هغه چې دی ډېر زیات قیمت دي. Some of these stores are called Goodwill, some are Salvation Army. ځینې سټورونه چې دي هغې ته ګوډ ویل وایي او ځینې چې دی سالویج آرمي وایي سالویشن آرمي. You can find all kinds of household items, furniture, clothing, toys for children that are used but still good. نو تاسو کولی شئ په دې ګوډ ویل کې یا سالویشن آرمي سټورونو کې تاسو ښه د کور سامان پیدا کولی شئ خو دا استعمال شوي بیا هم د استعمال وړ دي. And when you buy things at these stores, they give their money to charity to help people. نو کله چې تاسو د سټورونو نه سامان اخلئ نو دا تاسو پیسې چې دي دا کوم نورې ادارې چې دي د چیریټي د هغه دپاره چې استعمالیږي د مفت د خلکو امداد دپاره کوم ادارې چې دي هغو ته بیا دوی ورکوي. You will receive, if you haven't already, a list of resources from me, and that will include some of the addresses of these stores. نو تاسو کولی شئ چې ما چې ځینې نومونه درته وښودل تاسو کولی شئ چې په دې سټورونو کې راپیدا کړئ. Okay, so as a review, these are some photos of things we talked about. In the common space here in the hallway, they usually do not allow any personal items. So you can't keep your garbage outside your door or other shoes or other items. نو دغه دوباره موږ تاسو ته تکراروو تاسو نشو کولی چې خپل ګاربیج یا خپل بوټونه شوز تاسو وځي نه بیرون کېږدئ. We talked about using the proper soap for the different appliances. موږ دې باره کې هم خبرې وکړې چې ځینې مشخص صابونونه مشخص کارونو دپاره استعمالیږي. You want to keep cleaning products and other poisonous things out of the reach of children. تاسو باید د صفایي کوم صابونونه چې دي یا نور کوم شیان چې دي هغه باید د ماشومانو نه لرې وساتئ چې ماشومان رسیدګي ورته ونه کړي. And you cannot put metal things in the microwave. We talked about that. تاسو کوم وسپانې میټل کوم شیان چې دي هغه نشو کولی په مایکروویو کې استعمال کړئ. موږ مخکې هم په دې باره کې خبرې وکړې. And again here, what is wrong? Never put your fingers in the sink if there is a garbage disposal in your sink. تاسو باید هیڅکله هم خپله ګوتې خپل لاسونه په دې سینک یا سینک ډسپوزل چې ورته وایي کې باید دننه نه کړئ.
Okay, this is review. You can review yourself if you want. دا چې د دوباره تکراری دی تاسو کولی شئ چې ځان سره دا دوباره تکراری کړئ. True or false? صحیح یا غلط. So as I said, it's really important to contact your manager or landlord if something is broken or not working. Don't worry if you caused the problem. It's worse to not call and then have the problem get worse. نو دا زه دوباره درته وایم چې مینټیننس دپاره تاسو باید لینډ لارډ یا بلډینګ منیجر ته سره رابطه وساتئ. نو دا ډېره مهمه ده چې تاسو هغه سره رابطه وساتئ. داسې نه چې تاسو خپله کوم کار کړی یا کار تاسو نه خراب شوی وي نو بهتره دا ده چې تاسو منیجر سره یا لینډ لارډ سره رابطه وساتئ. It's your landlord's responsibility to keep your apartment or house safe and healthy. نو دا د لینډ لارډ یا د بلډینګ منیجر مسؤلیت دی چې تاسو اپارټمنټ یا تاسو اوسېدلو ځای دغه صفا وساتي او مینس دا صفا او سیف محفوظ وساتي. دا د هغو وظیفه ده. So for anything, a cracked window, a dripping faucet, something electrical, anything that's not working, let them know. هر څه چې کله یا مثلا یا یا د تاسو کړکۍ د شیشه ماتېدلو په باره کې یا د برق چې شیان خراب شوي کور کې یا نور چې کور کې ښخ شوي په سینک کې چې شي کې نو تاسو باید د دې باره کې منیجر سره یا لینډ لارډ سره رابطه وساتئ. Okay, in part 2, we're going to talk about safety and how you find a rental, the rental process, and being a good neighbor. نو د دویم باب یونټ چې د دویمه حصه چې دی موږ دې باره کې غږېږو چې د سیفټي یعنې حفاظت باره کې موږ خبرې کوو. نو دا ډېر مهمه ده چې تاسو کله کور په کرایې نیسئ نو تاسو دپاره دا ډېر مهمه ده چې یو ښه همسایه‌توب وکړئ. I'm going to stop sharing and just a moment. So that's the end of the housing unit part 1. Please go on to housing part 2. چې د هاوسینګ د کورونو رانیولو باره کولې سوه نو اوس موږ کولی شو چې دویمې حصې ته لاړ شو. Thank you. مننه.